أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا په مورخه 19/1/2020 باندې مودي مقدمه شهزاد ولی عظیم خان سکنه خشتخیل پلانو د پلانو تانه کې راپورټ وکړ چې د خپل سوزکی نمبر B8265 مردان په اجرا کې ودرولیو او دا چې کوم دنو د شپې ته ملزمان راغلی دي او هغه چې کوم دنو دا سوزکی پټ کړی دی دته په دې رپورت باندې زموږه اسیچو مصیب د پړانګ تانی ګل مالک خان اف آی آر نمبر 31 مورخه 19/1/2020 جرم 381 اے پی پی سی تانا پړانګ درج رجسٹر کا او بیا چې کوم دې نو تفتیش شروع شو چې یا څوک داسې غلی دي چې د شپې ګرځي او دا قسمه واردات کوي دوران تفتیش چې کوم دې نو ملزمان حمزه عرف توری ولی اختر ګل سکنه رجړ اختر ولی ارشاد سکنه عثمان دی 400 دا چې کوم نو اریسټ شو او د دې د قبضې نه چې کوم دې راکم د غلا سو زکی شو دا هم برامت شو ملزمان ستاسو د وړاندې ولاړ دي او دا هغه ملزمان دي چې دا د علاقه لپاره یو ناسور جوړ شوی دی ځکه چې دی د وړو وړو غلاګانو سره سره اخیره کې د غټ غلاګانو ته لاس واچولو نو سوزکی پټ کړ او سوزکی چې کومنه هم د دې قبضې نه برامت شو دوران تفتیش بیا دی چې کومنه موږ سره یو بله مقدمه رجسټر شوې وه مقدمه علت 49 جرم 381 اے چې په هغه کې چې کومنه د مرکز نه یو چینچی چې کومنه چابوتلی وه دې ملزمانو چې کوم دی نو ده سره یو دوه ملګري نور هم یو خو دا حمزه عرف توری دی یو اختر دی بل دې سره ملزم چې کومنه زیشان دی ول د اخترګل سکنه چوتي پوله یو بل دی د هغه زیشان نوم دی ول د شاهجیان عصمت آباد ستاسو ګرانې ټول دا دي ولاړ دي د دې د قبضې نه چې کومنه بیا باقیدار د غلا چینچی چې کومنه هغه برآمد کړی شو دې سره سره دې چې کوم نور واردات کړی دي نو ان شاء الله تفتیش جاری دی زموږ سی ای او صاحب د پړانګ وتاڼې بشیر خان دې بچ کوم دنو مزید دین تفتیش کوي چې یاره دې به نور څونه گاډي پټ کړی دی او دا گاډي چې کوم دنو بیا کم ځای ته رسولي دي او کم نمو کې دا ولاړ دي ان شاء الله تفتیش جاری دی زموږ